ये देखिए मुझे नासर ने आज तैयार किया, ये लोग मुझे नासर ने दिया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू नासर, थैंक यू गर्ल। السلام علیکم دوستان، امید لرم چې روغ جوړ به او د ژوند په مزو کې به یې. ملګرو، په سوشل میډیا او خاص طور په فیسبوک باندې یو خبر هغه چلیږي، په هغې کې ویل کېږي چې د ګلپاڼې نکاح وکړی شوه، د ګلپاڼې کوژدن چې کوم ده هغه وشوه. آیا دا خبر کې حقیقت څونه دی او نکاح هغه د چا سره وشوه؟ نو په نن ویډیو کې به مونږ مکمل معلومات تاسو له درکو، نو د اخیره پورې ویډیو وګورئ چې تاسو هم پې پوه شئ چې آیا د ګلپاڼې نکاح هغه اخیر د چا سره وشوه. په سوشل میډیا چې کم خبر شیر شوی دی، په هغې کې ویل کېږي چې د پښتو کومه مشهوره سندرغاړې ګلپاڼې په شپږ بجې د هغې نکاح وکړی شوه. د کرونا د وجې د هغې کم دوستان چې یا نور داسې خپل خپلوان چې هغو پکې ډېر زیات کم شریکت کړی دی، یعنی داسې ګڼه په هغې کې نه وه د کرونا د وجې، نو کم قریب کم رشته دار چې وو هغو پکې شریکت کړی دی. بل پکې دا خبر ویل کېږي چې د مسلم لیگ نون کم د پېښور کم اوټونو ته چې ودرېږي، خیزرایات صاحب هغه وایي هم په دې کوژدن کې شریکت کړی دی. په سوشل میډیا چې کم خبر هغه چلیږي، له دې نه پس که مونږ وګورو، نو د ګلپاڼې کم د فیسبوک پیج چې دی، یا د ټویټر اکاونټ چې دی، یا د انسټاګرام کم آی ډي چې دی، د هغې نه تر اوسه پورې داسې خبر نه دی شیر شوی چې آیا د ګلپاڼې واقعي نکاح شوې ده او که نه. دې علاوه نور هم داسې په نیوز باندې کم الکترانیک میډیا باندې یا پرنټ میډیا باندې نه دي راغلي، په هغې کې دا نه دي ویلی شوي چې د ګلپاڼې نکاح شوې ده او که نه. خو په سوشل میډیا چې کوم پیجونه دي، تاسو کتی هم شی په سکرین باندې، د ډېر ټولو نه هغه شیر شوي دي، وایي چې د ګلپاڼې نکاح کړی شوې ده، او کم ډېر زیات غټ غټ پیجونه دي، د هغو نه دا ویل کېږي. بلکه مونږ وګورو، نو داسې اهم خبر لا فلحال د ګلپاڼې د سایډ نه دی راغل چې آیا په هغې کې ګلپاڼې ویلي دي چې زما نکاح شوې ده، یعنی زما کوژده. د دې نه پس د سوشل میډیا کم یوزر چې دي، کم خپلې رایګانې چې هغه ورکړي، هغه هم تاسو کتی شئ، هر کسانو چې کم دی هر قسمه کمنټسونه په هغې باندې کړي دي. نو دغه خبرو د ګلپاڼې د کوژدن باره کې تاسو سره هم شریک کړو. نو امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي، که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نور ویډیوګانو دپاره.